بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیری زمونږه بل ټاپک وی هیومن نروس سیستم. اوس چې دا کوم نروس سیستم دی موږ ورته اوله به د دې ډیویژن کو تقسیمو به او تقسیم وکړو نو بیا به د هر پارت ځان ځان کارم وایو. نو دې تقسیمېدو باندې شروع کوو چې د انسان چې کوم نروس سیستم دی په دې کې څوک دي، مین به کې څوک دي، بیا یې پسې مخکې زی واړه اخري ټول یې پکې څوک دي. په ننني چپټر کې به موږ د نروس سیستم کې چې کوم اولنۍ کوم حصه د برین ان شاء الله دا نو په دې به زموږ ټوټل خبرې به هر اول او تو ګوري د انسان چې کوم نروس سیستم دی د دې مین دوه حصې دي. یو ته موږ CNS وایو. CNS مطلب سنټرل نروس سیستم او بل زموږ سره دی PNS پیریفرل نروس سیستم. نو سنټرل نروس سیستم کې بیا تاسو په دې کې دوه حصې دي. هغه حصې کې یو زموږ سره دا برین دی او بل پکې زموږ سره سپاینل کارډ دی. نو بیا په دې دوه کې زموږ نن میچ د برین سره دا برین او د سپاینل کارډ چې کوم زموږ سره د پراته دي. نو اوله خو دې خبره کوم چې دا ډیر زیات ډیلیکیټ او ډیر زیات نازک پارټس دي زموږ د نروس سیستم. نو دې له هغه ته خامخا ولا پروټیکشن ورکړي، مطلب ډیر اهم کسان هم دي لکه د کور مشران دي. نو مطلب فیصلې کول هر څه حصې د دیو دي. نو دیو له ته خپل حفاظت ورکړي. هغه حفاظت په درې قسمه حفاظت لري دی سنټرل نروس سیستم. اورنه حفاظت خو موږ دی باندې د دې په سکلیټل موادو سره تاسو ته پته را دا زموږ برین دی. دا برین زموږ سره په سکل کې په دې کوپړې کې ته پټ کیږي او بل لا زموږ سره سپاینل کارډ دی. دا سپاینل کارډ زموږ سره په ورټیبرل کالم کې مطلب د ملا پاړو کې پټ دی. دوباره چې کوم زموږ برین دی دا برین زموږ سره د دماغ چې کم کوپړې کې باندې یا کم کیویټي کې باندې هغه ته موږ کرینل کیویټي وایو. بیا لاندې سپاینل کارډ زموږ سره په ورټیبرل کالم کې باندې VC مطلب ورټیبرل کالم د ملا پاړو کې باندې. بل پروټیکشن زموږ سره د منینجز یو خاص قسم پردې دي چې برین دی ټیک ده او دا زموږ سپاینل کارډ دی. زه به یې ولیکم یوه پرده لکه یوه پرده زموږ سره دا یوه پرده شوه او دې پردو ته موږ منینجز وایو. دا یاد ساتئ منینجز. نو دا درې قسمه پردې دي. یوه دغه پرده شوه، دا پسې بله پرده شوه کلیر او بل پرده به زه په دې بلو کلر باندې شو. په دې درې پرتو کې ستا دا برین او دا سپاینل کارډ محفوظ پټ پراته دي. نو دې گرین ریډ او دې بلو دا پردې چې دي دې درې وړ پردو ته موږ څه وایو منینجز پردې او د دې ګرین پردې په منځ کې زموږ سره CSF څه شي هغه اوس وایي. په دې یو خاص فلویډ پروت دی. نو دې دا په CSF کې خو بهر دلته د منینجز خبره ما وکړه چې دا زموږ سره بلیک کلر دا کوم دا برین دا سپاینل کارډ دی. نو دې نه چاپیره درې پردې چاپیره دي. یو ته موږ ډورامیټر وایو دا بلو کلر، بیا دا ریډ کلر موږ سره ارکانایډ میټر او دا دنده اخیرنی ریډ کلر باندې ډورامیټر دی. موږ له حفاظت ورکړل. دین علاوه بیا حفاظت CSF ورکړي. CSF څه شی دی؟ سیریبروسپاینل فلویډ مطلب دا دی چې دا دماغ او د دې سپاینل کارډ نه چاپیره یو خاص اوبه پرته ده. ما تاسو مخکې ویل چې اوبه په کوم ځای کې پرته ده؟ د دې سرې پردې او د شنې پردې په منځ کې یو خاص اوبه پرته ده. د هغې وجه دا ده چې دلته کې د دماغ ته خو چېرته سره رګ مګ راغلی که نه نو د هغه رګ نه دلته دا فلویډ ډیفیوز کېږي. بهرحال دغه فلویډ دی. د دې فلویډ کار څه دی؟ زه تاسو ته دا سره پرده لږ دلته راوباسم او دا شنه پرده لږ بار ته راوباسم. دا دواړه دا دوه پردې دي. په منځ کې زموږ څه پروت دی؟ CSF پروت دی. نو که فرض کا دا اوبه یو خاص فلویډ چې دا اوبه په دې کې نه وي دا پردې یو بل ځای راغلی دی دا بالکل فزیکل ټچ کېدی دی بیا به دماغ دا پردې مدې خرابېدی خو د اوبو د وجې نه دا یو بل څه نشي ټچ کېدی ځکه دا میکانیکل پریشر میکانیکل فورس یا هر څه داسې دی هغه دا برداشت کوي. اوس په دې CNS کې سنټرل نروس سیستم کې موږ د برین او سپاینل کارډ سبا اوس موږ میچ د برین صحیح سپاینل کارډ به پریږدو ان شاء الله. سپاینل کارډ به خیر بیا نو اوس په د برین په اړه موږ خبره سٹارټ کوو. نو اوله د برین په اړه کې موږ لږ جنرال خبرې کوو چې دا برین مطلب د دې څه خصوصیت وایو. نو په دې کې موږ اولنۍ خبره ده د برین په اړه کې د ویټ خبره کوو. د ویټ خبره دا ده چې مطلب موږ سره په نارینه کې دا 1600 ګرامي او په زنانه کې 1450 ګرام. د دې د کلر خبره کوو نو وایټش تاسو پیژنئ سپین شان. بیا د دې لوکیشن خبره کوو. دماغ زموږ سره کوم ځای کې کرینیل کیویټي. د بلډ سپلای خبره کوو مطلب چې دې ته زموږ سره د بلډ سپلای څومره دی نو په یو منټ کې 750 ملي لیټر وینه رواني پر منټ. په یو منټ کې 750 ملي لیټر وینه دې مزو ته راځي بیا تیزي په یو منټ. پارټس اف برین چې توس دماغ راوړي نو دماغ په زموږ سره درې سي ته نظر راشي. کلیر ده؟ نو هغه درې سي زموږ سره دي فور برین یو میډ برین دی او یو هاند برین دی. فور برین مقصد دا دی
چې دا مازغه دلته په دې کوپړه کې مخې ته پراته دي. نو فور مینس هغه مخې ته، او میډ برین مطلب په دې پسې شاته په منځ کې چې کم دماغ دی په دې نه لاندې لږ دماغ پراته دي. ټیک ده، لږ شانې هغه ته موږ میډ برین وایو. د میډ برین نه بیا ښه لاندې شاته دې سایډ ته زموږ سره نور دماغ دی په دې علاقه کې چې هغه موږ هاینډ برین وایو. په دې درې کې زموږ سره د پور برین خبره کوم. بیا چې کله ته پور برین راوالې د پور برین بیا مزید زموږ سره دوه حصې دي. یو ته وایي ټیلون سیپیلان او بل ته موږ ډاین سیپیلان وایو. پور برین هغه دماغ دغه تصویر جوړ کړی دغه له وروسته خو بهر زه درته اوس وایم زموږ سره دا کوم چې دا دماغ دا زموږ سره پور برین دی. ګورې دا سې او ته وګورې دا پور برین دی. نو په دې پور برین کې زموږ چې کومه دوی سي ټیلون سیپیلان بیا اولفیکټري بالف او سیریبرم باندې مشتمل دی. لکه په دې کې زموږ سره بیا دا ټول سیریبرم دی. دا ټول زموږ سره سیریبرم دی او په دې سیریبرم کې اوس دلته کې زموږ سره فیر اف اولفیکټري بالف وي. لکه یو دا دی په خوا کې بیا بولي دوه. ټیک شو. ټیلون سیپیلان مزید په دوی سو مشتمل دی، اولفیکټري بالف او په سیریبرم باندې. سیریبرم دا زما سیریبرم دی. ټیک ده، لکه دا دماغ نه دی، دا خو چې لکه فرض داسې ګورم نو دا دماغ موږ ته د دې سایډ نه داسې ښکاري. دا دماغ بیا چې داسې لکه فرض داسې ګورم دا بیا موږ ته داسې ښکاري. نو دا فور برین نه دی، بیا دا زموږ سره په منځ تقسیم دي. په منځ دا اوس ټول زما سیریبرم دی، دا کوم چې دا سټرکچر ما جوړ کړی. نو دا سیریبرم بیا مزید موږ په دوه حصو کې تقسیم کړلی. یو دی رایټ هیمسفیر او بیا لیفټ هیمسفیر. نو فرض کا که زه اوس ودرېږم او زم چې دا زما دماغ دا تصویر دی، نو په دا دماغ چې په منځ تقسیم کو سیریبرم خبره ته کوم. ټیک ده، دا لیفټ دی او دا رایټ دی. نو دا لیفټ هیمسفیر دی او دا پسې رایټ هیمسفیر دی. اوس د سیریبرم خبره کوم. سیریبرم ډېر امپورټنټ پارټ دی دماغ او دا زموږ په دماغ یو ټول غټه حصہ ده سیریبرم. ته وګوره کنه په دې ټول کله چې دا تاسو څومره د دې ځینې په بار دا ټول ښکاري زموږ سیریبرم دی. دا شنه کرښه د زړه چاپیرون تاسو ته پته ولګي. ګورې د دې ځینې دا شروع شوی دی داسې دا داسې د دې په بار چې دا څومره تا ته ښکاري داسې سیریبرم. نو سیریبرم بیا خدا موږ د سایډ نه ښکاري خو چې ته داسې سیده نه ګوري. نو سیریبرم بیا مزید په دوه حصو تقسیم شوی دی، رایټ هیمسفیر کې او په لیفټ هیمسفیر کې. نو دلته کې دا رایټ هیمسفیر او لیفټ هیمسفیر دوی منځ جدا دي. دیو چا میلاو کړی دی په منځ کې یو کنکشن دی، هغه د اکسان نه جوړ یو کنکشن دی. هغه نوم دی کارپس کولوسم. لکه د دې او د دې په منځ کې چې کوم فول له کوم رابطه ده هغه ډایرکټ نه ده، بلکې د دې شی په ماده سره د سور کلر چې ما جوړ کړی دی دې ته کارپس کولوسم وایو. اوس پکې د علم لپاره دا خبره یاد وساتئ چې دا زما لیفټ هیمسفیر دی او دا رایټ هیمسفیر دی. زما رایټ هینډ دی. ټیک ده، دا ښی لاس دی. زما د دماغ نه بلکې د هیمسفیر نه زما دا ښی لاس چا نه کنټرول دی؟ د دې لیفټ هیمسفیر نه. او زما دا لیفټ هینډ چا نه کنټرول دی؟ هغه د دې رایټ هیمسفیر نه کنټرول دی. بیا دا سیریبرم زموږ بیا مزید په دوی سمو تقسیمونه چې دا ګوره دا سیریبرم دا دوی حصې. نو د بار کوم حصه ده دې ته موږ کارټیکس وایو او دې چې کومه دا دنده ده د دې شنه کرښه دې په منځ کې دې ته موږ کته وته میډولا وی امته ویل شي او بهر وایټ میټر وته ویل شي. دې بس بیا زموږ سره د ډاینسیفلان د فور برین دوی مې څه شروع کیږي لکه دا لکه نه 1 2 3 4 5 دا زموږ د فور برین دوی مې سره او دې ته موږ ډاینسیفلان وایو په شریکه. نو دې کې دا هر سټرکچر ځان نوم دی. نو ډاینسیفلان موږ سره مزید 15 سی دي. یو ته تیلیمس وایي، دا په سور کلر چې ما څه کومه دا تیلیمس دی. بل دی هایپوتیلیمس، دا په دې شین کلر چې کومه دی دا هایپوتیلیمس دی. او په هایپوتیلیمس پسې بیا زموږ سره دا په دې تور کلر نه دی، دا چې کومه جوړل دي ته امیګډالا وایو. امیګډالا ټیک ده. او په دې امیګډالا پسې لاندې دا په دې بلو کلر چې کومه دی دې ته موږ هایپو کیمپس وایو. او دلته پکې دا نه دی بل په شان دې ته موږ پیچیوټر ګلینډ وایو. نو د پیچیوټر ګلینډ په اړه کې به خیری او کیمیکل کوارډینیشن کې په ډیټیل خبره کوم. خو به هر حال زموږ سره د پور برین د ډاینسیفلان حصہ ده. ګوره بیا ورته وګورئ د پور برین ډاینسیفلان زموږ سره مزید 15 سي تیلیمس، هایپوتیلیمس، امیګډالا، هایپوکیمپس او پیچیوټر ګلینډ. ها زموږ سره د پور برین قصه ختم. د پور برین پارټس موږ ختم کړو. کلیر. اوس پسې راځم میډ برین. میډ برین مطلب د پور برین لاندې ورکوټ شان سره هغه ته موږ میډ برین وایو. نو دا په دې سور کلر چې ما کوم جوړ کړل دا زموږ سره میډ برین دی. او دا چې ورکوټ غوندې کې سره
د دې مزید نور سیمې نشته مهاره لو فنکشن کې به بیا د کار وایو داسې شي خو دا به شو میډ برین منځنی دماغ او میډ برین پسې بیا زموږ هاند برین دی شاته بل دې سټ دلته کې چې پراته دي دې ته موږ هاند برین وایو د هاند برین بیا ځان نه مزید درې سي هغه یو دی سیریبلم ګورې دلته ما سیریبرم لیکلی دی دا د فور برین حصه ده او دا بیا سیریبلم دی دا زموږ د هاند برین حصه ده دا زموږ سره دی دا ټوټل ده د دې پاڼې په شان دا سیریبلم دی په سیریبلم کې بیا زموږ سره پونز دی دا زموږ سره دی دا پونز دی د دې نوم سره پونز او په پونز پسې بیا چې کومه دا لاندې میډولا اوبلانګیټا نو دې پونز نه بیا ښکته په دې سور کله چې نفس څومره ورو کړی دی دې ته موږ څه وایو میډولا اوبلانګیټا زه به دا رنګ ورکړم دا زموږ سره شو میډولا اوبلانګیټا بیا به په یو دوباره ریویو وکړو لکه پارټس آف برین دی د پارټس آف برین دی دماغ درې سی دی فور برین دی میډ برین دی او هاند برین دی فور برین بیا مزید ما په دوه حصو کې تقسیم کړو ټیلونسیفیلان او ډاینسیفیلان ټیلونسیفیلان مزید بیا موږ په دوه حصو کې تقسیم کړل olfactory lobe او بل دی سیریبرم بیا مزید موږ په دوه حصو کې تقسیم کړل دا د دماغ د ټول لغټ حصہ سیریبرم ده نو هغه د په سایډ باندې ما جوړ کړل دلته کې او دلته کې ما په فرنٹ د تصویر اخیستې ده نو سیریبرم یو دی رائټ لیفټ هیمسفیر او بل دی رائټ هیمسفیر د دې لیفټ هیمسفیر او د رائټ هیمسفیر ډایرکټ کانټیکټ نشته بلکې پیوشي په مدد سره میلا د ټول نه دی میلاو هغه سیستم وایو کارپسم کولسم بیا وسه ډانسیفیلون بیا مزید 5 سی دي تیلیمس دا هایپوتیلیمس دا امیگډالا دا هایپوکیمپس دا او پیچیوټری ګلینډ دا اوس پسې زموږ بیا دا میډ برین دی په فنکشن کې به دې خبره کوو دا ورکوټ حصہ د نور پارټس نشته بیا په زموږ سره دی هاند برین د هاند برین بیا زموږ سره درې سی دي دا پاڼه شان شي چکارې په دې بلو کلر دیس از کالډ سیریبلم او پسې دا ګول شان شي دیس از پونز او د باقي لاندې زموږ څخه کومه دی دیس از میډولا اوبلانګیټا دا شو زموږ سره دماغ فارس سی ټوټل نو ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. Thank you. Allah Hafiz.